ډیګری خو د اولي نم سکوپ دی او اوس یې هم سکوپ روان دی خو کله نه چې زموږ سره ټیکنالوژي راغلې ده نو په هغې کې زموږ سره 2-3 شیزونه داسې راغلي دي چې زموږ په آرکیټیکچر کې ډېر زیات چینج راغلی دی هغې کې چې دی نو کمپیوټیشنل ډیزاین شو یا کمپیوټیشنل فیبریکیشن شو یا بل یو نوی شیز هغې ته موږ ویلی کېږي چې سمارټ جیومیټري نه چې دی ډیزاین ډېر سمارټ او ایلیګنټ جوړېږي او د سکوپ حوالې سره به زه دا ووایم چې یاره څومره زموږ ینګ جنریشن دی که هغوی په دې فیلډ کې انټرسټډ دي او هغوی آرکیټیکچر طرف ته تلل غواړي نو آرکیټیکچر بیسیکلی زموږ سره آرټ دی نو په آرټ کې په آرکیټیکچر کې زموږ سره بیا سکلپچر ډیزاینینګ دی د هغې نه علاوه زموږ سره چې دی کمیونیکیشن ډیزاینینګ دی د هغې نه علاوه زموږ سره ټیکسټایل ډیزاین دی نو ینګ جنریشن له دا پکار ده چې هغوی په دې کې خپل انټرسټ واخلي ځکه چې د ټیکنالوژي په وجه باندې چې په بلډینګونو کې په پخوا کم اکوریسي نه راتله نو د ټیکنالوژي د وجه نه اوس زموږ سره اکوریسي ډېر زیات راغلی ده د هغې کې چې به کم سټرکچر پرابلم راتلل یا کم ټایم ضایع کېدو پخوا ټیکنالوژي نه نو مینول کار به کېدو په لاسونو باندې نو هغې به ټایم ډېر زیات ضایع کوو چې هغې ته موږ مینول ډرافټینګ وایو آرکیټیکټ بیسیکلی آرکیټیکټ ته ویلی کېږي ټیم لیډر یا سوسایټي لیډر آرکیټیکټ لټرلی هغه آرټ صرف د آرټ په نظر نه ګوري ځکه د ټولو نه اول زموږ سره د یو پروجیکټ ریکوایرمنټ راځي ریکوایرمنټ نه بعد زموږ سره سایټ انالیسیز راځي د هغې نه بعد زموږ سره چې دی دا ټوټل پیرامیټرز چې کله مونږ راغونډ کړو د هغې نه بعد زموږ سره آرټ راځي آرکیټیکټ بیسیکلی پرابلم حل کوي د یو پرابلم حل راوباسي مونږ پروجیکټ ته چې دی د یو پرابلم په نظر باندې ګورو فار ایگزامپل مونږ یو بلډینګ جوړو په هغې کې هوا نشته اوبه پکې نشته بایلاز پکې نه دي اپلای شوي نه په هغې کې خوشبو شته نه پکې اوپننګ شته زموږ سره بس یو سمپل باکس جوړ شو او بهر نه مونږ دا وایي چې یاره مونږ به دې باندې چې دی بس سونه ولګوله دا زموږ سره ښه آرکیټیکچر نه دی ښه آرکیټیکچر دپاره چې دی د کریټیکل ریډینګ ضرورت دی د کریټیو تھنکینګ ضرورت دی کور جوړولو دپاره چې دی نه زموږ سره د ډېر بجټ ضرورت دی نه زموږ سره د ډېر زیات ځای ضرورت شته د هغې لوازمات دا دي که نه چې د ټولو نه اول سایټ سلیکشن چې دی که نه فیزیبلیټي رپورټ د هغې پکار دی چې یاره زما دپاره یو آیډیل سایټ پکار دی چې هغه نه ډېر زیات کنټورز وي ولې دا سیزمیک زون دی دلته کې چې دی پلیننګ ډېر زیات په پراپر میتھډ باندې کول غواړي بیا د هغې نه علاوه چې دی د سیول انجینیر انوالومنټ په هغې کې هم راځي او که دې ته موږ وګورو د ټولو نه اول چې دی کله موږ سایټ سلیکشن وشي نو د هغې نه بعد موږ ګورو د هغې فیزیبلیټي رپورټ جوړېږي فیزیبلیټي رپورټ کې دا چې یاره سایټ انالیسیس موږ د هغې جج پړتال کوو د ځمکې چې یاره دا ورته څنګه پرته ده د هغې نه علاوه د دې ایکسیس کوم طرف ته کېږي د هغې شیپ څه دی د دې دا ټول پیرامیټر چې دي که نه د دې په حوالې سره چې دی نو زموږ د سایټ سلیکشن کېږي او د ټولو نه پکې ضروري خبره دا ده چې یاره که یو سړی کور جوړوي نو هغه له پکار ده چې هغه یو ښه آرکیټیکټ هایر کړي او د هغه بجټ مطابق د هغه د سایټ مطابق چې دی هغه د دې حل راوباسي کله چې یو پروجیکټ جوړېږي نو په هغې کې څومره چې زموږ سره انجینیرینګ فیلډ چې که نه د دوی انوالومنټ چې دی هغه ضروري دی خو پروجیکټ چې څومره یې که نه هغه آرکیټیکټ لیډ کوي دلته کې زموږ سره چې دی لیک آف ایجوکیشن به ته یا وایو یا به ته موږ لیک آف ډیزاینینګ وایو دلته کې چې دی دلته کې اویرنس یو سکیم جوړول غواړي چې یاره زموږ خلکو ته دا خبره ورسي چې یاره آرکیټیکټ کار څه دی د سیول انجینیر کار څه دی بیا چې کوم اسوسییټ انجینیرز دي ډپلوما هولډر نو په دې کې ډفرنس دا دی لکه زما یو اگزامپل به تاسو درکړم زما په غاښ باندې درد دی او زه وایم چې زه د هډوکو ډاکټر له ځمه نو موږ په دغه ځای کې موږ غلطي کوو چې یاره آرکیټیکټ بیسیکل ویلی کېږي ماهر نقشه جات ته د کور نقشه او ډیزاین چې دی هغه جوړوي سیول انجینیر چې دی هغه د بلډینګ لوډ راوباسي یا چې څومره های رایز سټرکچرز دي که نه په هغې کې لیډینګ چې دی د سیول انجینیر دی سیول انجینیر ته د ډیزاین آیډیا وي خو په یو ماینر لیول باندې څنګه چې آرکیټیکټ ته د سټرکچر آیډیا وي په یو ماینر لیول باندې د دوی مثال د خور او د رور دی چې په کم پروجیکټ کې سیول انجینیر او آرکیټیکټ کمباین کار وکړي نو هغه پروجیکټ چې هغه موږ سره سکسسفولي بل پاتې خبره ده اسوسییټ انجینیر شو کوم چې ډبلیمې والا دي
نو ډیپلوما والا مثال دا دی چې په هاسپټل کې یو ډاکټر مریض ډایګنوز کی بیا وتا چې د فارمیسي والا چې دی هغه وتا فارماسیست چې دی هغه وتا پرسکرپشن ولېږي او دا غیر علاوه نرس لاغه چې کله ریفر شي هغه وتا میډیکیشن وکړي نو زمونږ اولنې رول بده کې د ارکیټیکټ ته چې ارکیټیکټ چې دی هغه پلانینګ وکړي بیا سیول انجینیر چې دی دا ایگزیکیوشن وکړي او ډیپلوما هولډر چې څومره دي کنه اسوسییټ انجینیر دوی د سایت نگرانی کوي او دا کانسپټ داسې راغلی و چې کله 1970s 1980s په منځ کې کله انجینیرز یا ارکیټیکټس په خپله ډیزاین هم شروع کړو سوپرویژن هم شروع کړو ایگزیکیوشن هم شروع کړو نو هغوی ته ډېر زیات په دې کې مطلب تکلیفات میلاو شو هغوی بیا داسې یو ډیپلومې دا کانسپټ راویستو چې یاره انجینیرز به صرف آفس کې منیجمنټ به کوي ډیزاینینګ به کوي ارکیټیکټس سره او څومره چې اسوسییټس دي نو هغوی به د فیلډ چې دی هغوی به د فیلډ خیال ساتي او هغه کې به سوپرویژن کوي نو دې ځای کې چې دی نو دې ځای کې اویرنس موږ له پکار ده چې یاره په دې کې ډفرنس څه دی بل په مارکیټ کې څومره چې موږ کار وکړو یا موږ کسان ولیدل نو هغوی له چې څوک دا ټوکیټ د پرنټ ورکړي بس هغوی وایي چې یاره بس دا انجینیر دی او ما انجینیر سره نقشه جوړه کړې ده چونکې د پلانینګ شاته ډېر زیات محنت پکار وي ډېر زیات په فنکشنلټي طریقه باندې د کلاینټ په نیډ باندې چې پلانینګ کېږي نو هغه زما خیال دی چې صرف ارکیټیکټ کولی شي کنسټرکشن یا د ارکیټیکټ سره ریلیټډ چې څومره کنسرن ډپارټمنټس دي فار ایگزامپل ټي ایم اے شوه یا SDDA شوه سوات ډسټرکټ ډیولپمنټ اتھارټي شوه یا بلډینګ کنټرول اتھارټي شوه د ټولو نه اول چې کله ارکیټیکټ پلانینګ فائنل کی نه دغه سبمیشن ډرایوز تیار کی سبمیشن ډرایوز مطلب دای کنه چې دا یا هغه ټي ایم اے ته سبمیټ کړي یا SDDA ته سبمیټ کړي یا چې د بلډینګ کنټرول اتھارټي سبمیټ کړي نو د ټي ایم اے کردار عموما د سوسایټي په ډیولپمنټ کې دا دی چې هغې سره یو پروفیشنل ارکیټیکټ چې دی هغه لازمي دی ځکه د ډرایینګز یا د نقشو کوم اپروول چې د ټي ایم اے نه میلاویږي نو هغه ارکیټیکټ فایدل کوي بیا د هغې سره سیول انجینیر دی سیول انجینیر د هغې سټرکچر چې دی هغه اپروو کوي د هغې نه بعد چې کله نقشه هغوی اپروو کړي نو دا بیا لاړی شي SDDA ته لاړی شي سوات ډسټرکټ ډیولپمنټ اتھارټي ته لاړی شي نو بیا هغوی د خپل طرفه اپروول ورکړي بیا فاینل سټیج کې چې کله الموسټ په دې کې زموږ سره کمرشل پروجیکټ چې دي هغه انکلوډ دي بیا چې کله دا بلډینګ کنټرول اتھارټي ته لاړی شي نو د هغه ځای نه د دې چې څومره په بلډینګ کې ډرایینګز تیاریږي الکټریکل شو پلمبینګ شو یا میکانیکل شو یا سټرکچرل ډرایینګ شو دا هغه ځای نه فاینل هغوی ته چې دی نو سیم میلاو شي او هغوی ته چې دی نو فاینل د کار چې دی نو ټوټل اجازتنامه هغې ته چې دی میلاو شي ایز ارکیټیکټ که زه تاسو ته ووایم نه زموږ سره سوات چې دا په سیزمیک زون کې راځي په سیزمیک زون کې دی راځي دلته کې ارتکویکس هم راځي دلته کې انوایرمنټل پریشر زون دی یا انول پریسیپیټیشن یا انول سنوفال چې دی سره ډېر سیوا دی چونکې دلته کې خو ټریډیشنل سټایل ډېر زیات چلیږي خو ټریډیشنل سټایل دا ده چې هغه لږ بجټ کې چې دا هغه لږ اکنامیکل نه پرېوځي چونکې موږ چې الموسټ څومره کالونه کوو په سمارټ جیومیټري باندې کار کوو دا ځکه چې په ارکیټیکچر کې کلچر او ټریډیشنل چې دی دې ته د ټولو نه اول کتل چې دی هغه ضروري دي نو ټریډیشنل او کلچرل سټایل چې زموږ څومره دي د هغې سره چې کله سمارټ جیومیټري مکس شي که نه هغه پروجیکټ اکنامیکل ومې په لو بجټ کې دی جوړ شي بل هغې کې لږ اسټیټکس هم راشي نو زه خو وایم چې خلکو له پکار ده چې یاره خپل ټریډیشنل سټایلز هم پرې نه دي او ماډرن سټایل چې دی که نه هغې ته موږ مینیمالیزم وایو په سمپلیسټي باندې کار وشي یو خو هغه خوشنما ښکارېږي بل به هغې خرچه هم لږه راشي یا فیوچر کې بدلون سړی کول غواړي نه هغه هم ایزي نه ارکیټیکټس یا انجینیر چې دي هغوی د کمیشن کار بالکل نه کوي خو بیسیکلی کانټریکټ چې زموږ سره دوه ټایپس راځي یو کانټریکټ چې هغه چې موږ اخلو نو لیبر ریټ باندې اخلو کوم چې موږ یاره د مزدورۍ ټیکه دویم چې هغه موږ په ټرن کی باندې اخلو د مټیریل سره چې کومه ټیکه موږ اخلو نو په لیبر ریټ کې چې کم کانټریکټ موږ اخلو نو په هغې کې زموږ سره د ارکیټیکټ چې دی نو 10 to 15% چې دی که نه د هغه پروفیټ وي ځکه کم کانټریکټ چې موږ په لیبر ریټ اخلو نو په هغې کې زموږ سایټ سوپرویژن چې دی که نه هغه پکې
انوالو وي په دې کې نو په دې وجه باندې موږ بیا د ویزټ ایکسټرا چارجز نالو د هغې نه په دې وجه چې دی 10 یا 15% چې دی نه هغې چې دی زموږ پروفټ په هغې کې راوځي او ټرن کی پروجیکټ خو دا دی چې چونکې دلته کې د آرکیټیکچر حوالې سره چاته دونه اویرنس نشته لیک اف ایجوکیشن دی یا لیک اف ډیزاینینګ دی خلک دونه علم چاته نشته نو په دې وجه باندې زما خیال دی چې دلته کې تر اوسه پورې لا ټن کی پروجیکټس نه دي شوي کوم چې یو سړی و چې یاره د 3 کروڑ روپۍ والا او بس ماله به د کور چابي راکړې نو هغه لا دلته نه دي شوي د هغې وجه دا ده چې زمونږ ملاکنډ چې دی دا فری ټیکس زون دی دلته کې ټي ایم ای هم چې کوم کردار دی هغه لږ به صحیح توګه نه کوي یا سوات ډسټرکټ ډیولپمنټ اټارټي چې دا هغې هم نه کوي او بلډینګ کنټرول اټارټي خو زمونږ د سره اړو شته نو په دې وجه باندې چې دی چونکې رولز نشته لیګولیشن نشته او موږ ته داسې پلیټفارم نه دی میلاو شوی چې یاره تاسو دې انډر کار کوئ نو په دې وجه چې دی زه یم چې هغه سړی ټیک ورکوي نو په لیبر ریټ یې ورکوي او درته زه دا ووایم چې زما د مور په قبر یې لیږل دی وایي چې مرحت پې تیرې رحمت حق کا نزول هو زمونږ شهرت ډېر خوښ دی د هغې وجه دا ده چې الحمدلله زموږ والد صاحب چې کوم ګریډ کې ریټایر شوی دی یا په کوم ډیزګنیشن باندې هغې و د هغې کافي شهرت دی او هغې موږ ته دا نصیحت کړی دی چې یاره د پیسو شاته به چېرته نه لګئ شهرت واخلئ دا ستاسو دولت هم دی دا ستاسو هر څه دي نو موږ ته دوبۍ نه آفر وشو اسلام آباد نه آفر وشو خو موږ غواړو چې یاره موږ په خپل علاقه باندې چې دی دلته کې د خپلو خلکو خدمت وکړو چونکې مارکیټ کې ډېرو خلکو د علم شته چې یاره آرکیټیکټس ډیزاین فیس چې کوم دی که نه د ټولو نه منیمم فیس دی او الحمدلله چې څومره ایجوکیټډ او کوالیفاید خلک دی هغې زموږ ټوټل کلاینټس دي او د ننه پورې الحمدلله ډېر ښه سیټسفیکشن هغې ته موږ ورکړی دی یاره شهرت زموږ دپاره چې دی نه هغه ډېر ښه دی یاره عمران خان